السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. راځو په دې ویډیو کې خبرې کوو په د وینډوز په انسټالیشن باندې، یعنی وینډوز سرور 2019 باندې. زه چې د کوم کتاب نه مواد راخلم دا د 2014 لپاره دی. کوشش کوم چې نوی کتاب پیدا کړم. البته د مواد زه چینجوم 2019 ته، ځکه دومره تغییرات پکې لا نشته. نو کوم چې موږ سره وینډوز 2019 انسټالیشن موږ کله کوو، نو په نانو یو تاسو ته موږ ویل چې یو طریقه ده چې ډیسکټاپ ایکسپیرینس کې انسټالیشن وکړئ یا په کور کې وکړئ. اوس راځو نانو ته. نانو تقریبا نیو برانډ دی، بیخي چې بیخي نوی څیز دی او د انسټالیشن خاص ځایانو کې پکار دی، ځکه دا ځینې داسې نیمګړتیاوې لري، مشکلات لري چې هغه موږ فور ایگزامپل اوس ته وایو چې ځینې مشکلات لري چې زه نانو سرور نشم کوی ADDS په توګه کنفیګر کړم یا ګروپ پالیسی پې نشم لګولی، نو تاسو باید ته پام وي. صحیح ده. دا عموما کلاوډ دپاره استعمالیږي چې کلاوډ کې سړی انټیګریټ کړي. وینډوز سرور 2014 نانو سرور is a lot like server core, but the advantage is that it is even a smaller installation of the operating system. کوم چې تاسو کله وینډوز سرور په نانو موډ کې را انسټالوئ، نو دا ایون د کور نه هم ډېر کم ځای نیسي. دا یو غټه ښېګڼه ده، خو مشکل پکې دا دی چې کله تاسو په کوم کمپیوټر باندې دا را انسټال کړو، هغه ته لوکل ته نشي لاګین کېدی، بیا به د نیټورک له لارې ورته لاګین کېږي یو بل کمپیوټر نه، بل GUI نه لري، دا یې غټ مشکل دی. او بل اپلیکیشن یوازې په 4 شپېته بیټه کې منلی شي، 32 بیټه اپلیکیشن بیخي نشي رن کوي. یو No, since Nano server takes much less hard drive space and does not have many of the normal components, دا چې Nano server چې کوم دی کنه دا کم ځای نیسي، ځکه components په کم دی hard drive کې. it allows Nano server to be much faster. نو کاره خبره ده چې نانو چې کوم سرور دی دا به پاسټر کار کوي، یعنی تیز به وي، ځکه یو خو ځای کم نیسي، سپک وي، عموما لایټ وي. when it comes to set up, reboots and even updates، کله چې ته نانو سرور کې اپډیټ کې دا به کویکلی کېږي، کمپیوټر ریسټارټ کې دا به کویکلی کېږي، یو شی سیټ اپ کوي دا به کویکلی کېږي. ولې؟ ځکه د حجم کم دی، کار یې زر تر سره کېږي، نو سپیډي فاسټ دی. Nano server is available for both standard and data center edition. په standard edition کې به هم نانو شته او په data center کې هم شته. تاسو مخکې چې موږ انسټالیشن وکړو، تاسو وکتل چې موږ سره کور standard کې هم کور وو او ډیسکټاپ ایکسپیرینس کې مو data center کې مو، مګر دغه امیج کې نانو اویلیبل نه و. صحیح شوه. When Microsoft created Nano, they had some very specific ideas of how companies would use this version. کله چې مایکروسافت نانو سرور جوړو، هغه د یو خاص هدف دپاره جوړ کړی چې کمپنیان باید د څه لپاره استعمال کړي. لکه دا ډېر ښه آپشن دی چې DNS دپاره استعمال کړي یا IIS دپاره استعمال کړي یا د اپلیکیشن سرور دپاره استعمال کړي چې کلاوډ کې به اپلیکیشن رن کړي. دغه شیان دپاره ډېر اهم دی. خو بیا نانو سرور موږ د ځینو شیانو دپاره نشي استعمالولی. ډومین کنټرولر ترې نشي جوړېدی، ځکه هلته به هغې سره اکټیو ډایرکټري وي، ریکارډونه به ساتي. ګروپ پالیسي په دې باندې نشي اپلی کېدی، یعنې په ده کې د ده په داخل کې نه کېږي. صحیح ده. بل دا نیک ټیمینګ پکې نه کېږي، د سیسټم سنټر ډیټا پروټیکشن منیجر په توګه کار نشي کولی. بل ده کې چې کوم پاور شل وي په نانو کې، هغه د نورو پاور شل نه بالکل جدا وي. د دا اخیستلو طریقه هم لږه ډفرنټ ده. بل له د انسټالیشن ملګرو دلته موږ ځکه نشي کوی چې په دې امیج کې دا موږ سره انټیګریټ نه دی، نشته. نو زه به کوشش وکړم چې داسې کوم امیج مې پیدا کړو چې دا پکې وي، انسټالیشن به وکړو. یا که دا نه وي، نو د دپاره به موږ ځینې امیج بلډر ټول لرو چې هغه امیج بلډر ټول طریقه د کتاب کې ښودلې ده چې د هغه په توګه باندې تاسو کولی شئ چې د سیټ اپ را جوړ کړئ او انسټالیشن وکړئ. زه کوشش کوم چې یا دغه امیج بلډر پیدا کړم او یا هم داسې سرور امیج پیدا کړم چې نانو پکې تیار وي، نو بیا به تاسو ته انسټالیشن وکړم. خو زیاتره ملګرو نانو ډېر کم دلته استعمالیږي په افغانستان کې، په کور موډ کې هم ډېر کم استعمالیږي. خو تاسو کور موډ زده کئ، څه نه څه کمانډونه یې زده کئ، او نور اصل کې ټول چې دی خبره په موږ سره ډیسکټاپ ایکسپیرینس کې ده. نو کوشش وکړئ چې ډیسکټاپ ایکسپیرینس باندې ډېر لاس بری کوئ. په افغانستان کې د سیسټم اډمنسټریټر دپاره جابز ډېر زیات دي. عموما نیټورک اډمنسټریټر دپاره جاب لږ کم پیدا کېږي. سیسټم اډمنسټریشن، IT آفیسر، هیلپ ډیسک، دې خلکو دپاره جاب ډېر زیات وي.
او دلته اوس هم عموما وینډوز سرور 2012 یا 14 کارول کیږي. نو کوشش وکړئ چې په دغه لاس بری کې ځان د نانو د کور هم څه مفهوم او لږ څه علم ځان سره ولرئ. نور ان شاء الله موږ به چې دلته کم MCSE کورس دی دا به موږ په وینډوز سرور 2019 په ډیسکټاپ ایکسپیرینس یعنی GUI باندې کوو او ټول سرور به موږ په GUI موډ کې را انسټالوو. تاسو هم کوشش وکړئ چې ډیسکټاپ ایکسپیرینس کې انسټالیشن باندې لاس بار کړئ، کار وکړئ. ان شاء الله راتلونکي ویډیوګانو کې موږ عملاً په دغه ډیسکټاپ ایکسپیرینس یا GUI موډ کې کار کوو او مختلف رولز اینڈ فیچرز را انسټالوو.